Con parametro curvare che non vedete la gente seria il personal information order che ha sandi abbia step 2 che education information seria nel tabara vuol ssc nuova shuru che io bacio perché mettere che ssc bia bia bachelor da shanti seria nel tabara se select degree bo ue che ho un da bo che ssc church and ssc bo ue nel tabata tabello option da shi degree title science bel tu vera چې کله یې سٹارٹ کړی هغه به وایي صحیح ده. مثال کے طور پر دا 2010 کې سٹارٹ شوی دی، 2010 ولیکه. بس هر څه ډیټونه میټونه مې دغه نه کې، خو بس ضروري چې کوم دی مارچ 2010 سٹارٹ شوی دی او 2012 کې دا کمپلیټ شوی دی. صحیح شو. ورپسې بیا چې تاسو له نمبر یې اغستی دي که نه، هغه نمبر یې بلته ولیکي. مثال کې طور ورته اوس 622 نمبر یې اغستی دي. خیال لري په څه کې اغستی دي؟ 1050 کې. صحیح شو. بیا به لاندې راشي او به ګورې ډیویژن، سوري ډیویژن به سلیکټ کړي چې اوس پس ډیویژن درس وروسته ډیویژن یا به سلیکټ کړي. صحیح ده، اگر ڈویژن زما خیال ہے سیکنڈ ڈویژن نہ جی صحیح رہا. اور بورڈ بہت ضروری کہ بورڈ کم ہو رہے کو بورڈ پکی خرا کو نہیں دل تخیاری دل یونیورسٹی نو منی تا شو نو کو بورڈ بورڈ کا کو بورڈ نہیں دخاری دل تا بورڈ کی سر کو رکھے ہو نشان دا بو کی اج کلو ہو کی تا تبرا یونیورسٹی لر شی دل تا بولی کی ہوتا بورڈ اپ انٹرمیڈیٹ ایجوکیشن مردان سمپل پی آئی ایس ای ایم ولیکه. صحیح ده، په کې داسې خاص نشته. ایس ایس سی لیول شو او ساینس بلته ولیکي. دا ایس ایس سی لیول شو، دلته به ساینس ولیکي او سټارټنګ ډیټ او اینډ ډیټ ولیکي او مارکس ولیکي او ټوټل مارکس او ډیویژن ولیکي او د انسټیټیوټ نوم ولیکي. اخر کې بس ولیکي سیو بیکي. دا ښکاري سیو بټن دواله، اوس ورته ګوره. اوس دغه دا میټرک دارې لاندې لاړو، مطلب لکه دا ایډ شو پکې. اوس ورپسې بله ډیګري ایډ کړه، ګوره هغه ډیګري داری خالی شو. سو دلته بله ډیګري ولیکه څه شي، ډیپلوما یا انټرمیډیټ ایچ ایس سی وغیرہ ډیپلوما لکه نه. دلته بولي کې کمه ډیپلوما را، هغه ډیپلوما نوم به دلته ورته ولیکي. صحیح ده، اوس سیول ټیکنالوجي ډیپلوما را دو او کنه ډیپلوما نه. بیا ورپسې سټارټنګ ډیټ اینډ ډیټ بولي کې. صحیح ده، کم وخت نه شروع کړي هغه ډیټ پولی کې. مثال د 2013 یې کړې ده، زیاتره ستمبر کې داخلي کېږي که نه. دی یکم ستمبر بس ولیکه، 14 15 16. دا شان دي، دا 2015 شو. سونا مارس یا اگست یا ٹوٹل نمبر ہے دا ڈویژن ولیکه. سیم ڈویژن دا پس ڈویژن دی. یونیورسٹی چې کوي کو یونیورسٹی نه څوکه بورډ وغیرہ نو په دې باندې کلک وکړي. دا یونیورسٹی بلو چې ته ورته ولیکه کے پی پی ٹی ای سیمپل. صحیح شو. دا به سیول کمن ډیپلوما شته او سیو به ووهي. بس د دې نه پس به صرف پینش پوه وي. صحیح ده، پینش ټو تاسو به دا راشي او دا هغه چاره پاري چې څوک نوې پلی کړي. بیا دپاره چې کله پلی کړي که نه، نو بس سمپل دی نه به پلی وکړي او بس پیسې به ورته جمع کړي. پوه شوې، دا زموږ دپاره نه. بیا که څوک اپلای کول غواړي دلته اپلای کړي. دا نورې ویکنسي ری
اوشی راستا پروپایل دا یو دی.